دا رغنی جی پروژه چې د 1900 خاورینو بندونو جوړول د سلویختو استینادی دیوالونو جوړول د بیا متر کانالونو او ویالو کیندل او پاکول او یو چک ډیم جوړول پکې شامل دي او مالی لګښت د خړو نړیوال پروګرام او د بشری ځواک اداره ورکوي د لوګر ولایت مرکز په لالم ترڅنګ په خروار او محمد اغي ولسوالیو کې په تیرو نهو میاشتو کې تطبیق شوی دی د دوو پروژو له ډلې ځینې یې تېره ورځ د محمد اغي ولسوالۍ اړوند د زرغون ښار په سیمه کې د لوګر د کلیو د پراختیا او بیا رغونې ریاست د مسؤلینو له لورې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د کلیو د پراختیا او بیا رغونې ریاست مسؤلین وایي چې د دغو پروژو په تطبیق سره یې 1250 کسانو ته د کار زمینه مساعده کړې او زرګونه جریبه ځمکې د سیلاب او نورو طبیعي پیښو له ګواښه ژغورلې ده. پیړۍ کې یو چک ډیم څلوېښت متره او اسنادي دیوال چې دغې طول اویا متر ده، دا اساسي او بنیادي جوړ شول په محمد اغي ولسوالۍ کې. مجموعي کار زمونږ په درې ولسوالیو کې ده، مرکز، خروار، محمد اغي کې، چې په دې کې 130 واړه واړه خاکي بندونه دي. د سیمې اوسیدونکي هم د دوو پروژو پر تطبیق خوښ دي او پر دوام یې ټینګار کوي. مسؤلینو که د اینجا آماده دو به ارتباط تسلیمی کانال، البته کانال بنا به خواست اهالی زرغون‌شهر پلان شد، ترتیب شد و همچنان امروز انشالله کارش به اتمام رسید و به اهالی تسلیم داده می شود. دغه کانال ګټه دغه پیلند موږ دپاره دی، یعنی په بازار چنده موږ ته ګټه وکړه، په خاطر دې چې دغه دوه سیله راغله. په دې دوه سیلو کې موږ ته یوه هفته به وخت دربر نیوو، موږ به ټکټر راوستل، دا به بنداوو، خو دا د خدای فضل وسو دوه سیلونه تیر شو. د یادونې وړ ده چې دوو پروژو په تطبیق سره سلګونه جریبه ځمکه خړوبه شوې ده.